زموږ مجلس نن له لوړپوړي هیئت د ترکمنستان سره چې په راس کې معین د وزارت د معدن پټرولیم د دوی تشریف راوړی وو. ښه بحث هم درلود او ګټورې خبرې مو وکړې. موضوع د ټافي پروژه عملي کول او په دې کې د دواړو خواوو نه یو بل ته اطمینان ورکړل سو چې د دې د پروژې د زر عملي کولو لپاره به جدي اقدامات اخلو. کوم شیان چې پاتې دي هغه به زر عملي کیږي. د امنیت له طرف نه موږ اطمینان ورته ورکړی. درې څلوېښت کاله وروسته اول وخت ته لومړی یو انعام الله جلاله په موږ تاسې افغانان وکړ چې حاکمیت ملي اعاده سوی او امنیت سرتاسري اعاده سوی او اخوت افغانی الحمدلله بیرته اعاده سوی او فضا ډېره دې ته برابره ده چې داسې لویې پروژې موږ په خپل وطن کې عملي کړو. دا د دې پروژې عملي کول د افغانانو لپاره او د ترکمنانو لپاره بلکې د دې پروژې کې شریک پاکستانان او هندوستانان د دوی لپاره ډېره مهمه ده. یو دوم دوی اوس ویلی چې با آغاز سال جدید ما سال یاز جنوري شروع می شوه. ما اولین سفر رسمی ما از ترکمنستان به سمت افغانستان شد. ای اظهار اهمیت عمل کردن این پروژه است در فهرست ترکمنستان او همداسې لکه دوی ته څومره مهمه ده موږ ته همدومره مهمه ده. د تاسې د جواب په هغه کې به سوال کې به دا جواب وکړم چې تاسو ته ښه معلوم ده چې درې څلوېښت کاله مشکلاتو په افغانستان کې وړې وړې پروژې نه شو عمله کېدای. دا خو اته سوه شپاړس کیلومتره له تورغونډۍ نه تر هغه پورې چمنه پورې دا مسیر په افغانستان کې تیریږي. نو اته سوه شپاړس کیلومتره او په دې باندې له اووه میلیارده تر نهه میلیارده ډالر و مصرف راځي او دا تنها ترکمنستان هم نه کوي. په دې کې بانګ جهاني درې بانګونه پکې شرکت لري. نو هغه هم دې ته زه نه شو کولی چې په داسې بې امنه حالت کې چې یو مستقر نظام نه وي محکم نظام نه وي دا پروژه عملي شي. اوس شرایط برابر شوي دي بهترین شرایط برابر شوي دي چې اوس عملي شي هر څه لپاره که استملاک د ځمکو ده ځکه اته سوه شپاړس کیلومتره چې د موږ په خاوره کې تیریږي. نو دلته ځمکې د شخصي ملکیتونه دي د استملاک خبره دا اوس ډېر اسان ده. انشاءالله دا به ډېر په شفافه یو میکانیزم کې ترسره کیږي او د امنیت مسله مهمه ده. دا به انشاءالله موږ تضمین ورته ورکړی او دوی هم مطمئن دي. دوی هم وایي چې موږ هر وخت نه اوس مطمئن یو چې افغانستان کې مکمل امنیت راسوی. ډېر کوشش کوشي ډېر زر وشي. کیدای شي چې په نصف دویم یعنی په دوم نیمایي د کال کې انشاءالله چې دا کارونه به عملي شروع شي. هغه به پوره شوي یعنی د په پلان آغاز به وشي ان شاء الله. لو خپل افغانانو ورونو او خواندو ته ورکوم چې افغانستان الحمدلله له ذخایر نه ډک ده. دومره ذخایر موږ لرو معدنیات موږ لرو چې په نورو دنیا کې په بل ملک کې په دومره پریمانه او په دومره ډیرو انواع سره په بل ملک کې نشته او زموږ تاسې معدن الحمدلله ټول محفوظ تر ډیره حد پورې صادر شوي دي او لوی لوی پروژې موږ لرو لکه د میسي عیناک کوشش کوو چې چینایان په هغه باندې راشي چې قرارداد مخکې ورسره سوی. په مخکنیو قرارداد دونه کې یقینا ستونزې شته ځکه تاسو ته معلومه چې تېره اداره اوس که زه خبره کوم نو ښه به نه وي هغه تاسو ته ډېر ښه معلومه. نو په ډېر شانو کې داسې اطمینان نه وي خو بیا هم چې کوم قراردادونه شوي دي له هغو سره موږ کوشش کوو چې راشي دوی عملي کارونه شروع کړي. یا پروژه د دریاب عمو ده د سریفول د استخراج د نفت ده او میسي عینک ده او دا پروژه به ان شاء الله ډیر زر شروع شي. موږ ډیر غټ غټ پروژه په مخ کې لرو ان شاء الله چې هغه موږ څه سرویسې وی دي څه د سروې لاندې دي هغه نه وروسته دي موږ تخنیکي ټومونه کینی او د هغه لپاره یو ښه میکانیزم جوړ کړي او هغه موږ اعلان ته ورکړو ملي بین الملي شرکتونو ته چې دوی خپل رغبت وښیي او د طالبی ته پیش کو تر څو پورې خپل افغانستان موږ تاسې له خپل معدن لارې نه جوړ کړو.